السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویڈیو گوری زما چھ کمرونا ویڈیو گوری زما پدی نیوی پیج باندی زما نیوی پیج چھ کما دے اغه سره ہم پالو کی او داغی سره سره ویڈیو سره مخ کی شیر کی زکا چڈرا د خوشالے او ډیرا بہترین ویڈیو دا منگواڑو چھ دنیا کی د مسلمانانو تعداد ډیر زیاد شینو بہترین خبر دا او داغی سره سره مسلمانان پ یو پ امن کی وی مسلمانان پ سکون او پراحت کی وی نو دا زمونگا د پارا ډیرا د خوشالے خبر دا ام دغه شان زما سره یو خبر دی چې د نیدرلند نه دغه د نیدرلند د میډیا نه دغه خبر چې کوم دی هغه اپلوډ شوی یو ورځ مخکې نو زه غواړم چې تاسو سره هم شریک کړم ځکه چې داسې خبر موږ واورو نو زیاتره داسې مسلمانان شته بلکې موږ ټول په هغه خبر باندې ډیر زیات خوشحالیږو چې مسلمان په دنیا کې زیاتیږي او بیا یو داسې مسلمان چې هغه په دنیا کې خپل نوم لري اپ خپل ملک کې خپل نوم لري او هغه خپل نوم پیدا کړی وي او هغه مسلمان شي نو دا ډیره اهم ترین او ډیره بهترینه د خوشحالۍ خبره ده ام په دې یو څو ورځې مخکې د نیدرلینډ یو باکسنګ سټار د فیمیل باکسنګ سټار د چې د هغې نوم دی رابی میسیو هغه ډېرې اهمې مقابلې د نیدرلینډ لپاره هم ګټلې وي چې یو د سټار په نوم باندې یادیږي د یو فایټر په نوم باندې په نیدرلینډ کې یادیږي او خپل نوم لري رابی میسیو یو په خپل ټویټر اکاؤنټ باندې خپل یو تصویر شیر کړی چې په هغه تصویر کې لاندې په ټایټل کې هغه لیکي چې آئی ایم ویری ویری پراؤڈ ٹو بی فائنلی آفیشلی کنورٹڈ ٹو اسلام یعنی وہ زہ ڈیر زیات فخر محسوس ہوما یا مطلب دار بل جی کی لکھی چیز ڈیر زیات خوشحال ہے ماں چزن آخر کار آخر چیز اسلام تا چک مدیر آواخت ماں او زہ دا کرسچن نا اسلام تا کنورٹ شما نو زن ڈیرا خوشحالی محسوس ہوم سکا اگر پہ بل جی کی ہم دا لکھی چھ ماں دا پارا پٹولا زندگی کی زما ماں تا سہولیات ما سره هر قسم سیز را سره خو ما هغه ورځ په کم ټایم باندې په کم لمحاتو کې چې ما په جمعات کې کیناستم او امام صاحب ما ته شهادت کلمه ویله نو هغه ټایم زما د پاره داسې وو لکه چې بس په زندګۍ کې دغه یو ټایم وي چې هغه انسان زړه ته په تسکین او سکون او راحت میلاویږي نو دغه زما یوه لمحه وه چې ما ته سکون او راحت میلاو شو ډیره بهترین انداز سره هغه د خپل خیالاتو اکسپریشن کړی دی بل هغه دا خبره کړې ده هم دا کړې ده چې ما ډېر د مخکې نه د شهادت کلمه ویلې وه ما ډېر د مخکې نه اسلام قبول کړی وو د شهادت کلمه مې پړه کې ویلې وه خو نن زه آفیشلی او بلکې کلی عام نن دا اقرار کوم چې زه نن مسلمانه یم او زه فراوډ فیل کوم زه خوشحالي محسوسوم چې زه به انشاءالله د اسلام دپاره او د خپل دین دپاره ډیر زیات محنت کوم او د حق دین باندې مچ کوم رزه زما نو ملګرو مقصد او د دې ویډیو مین مقصد مې داو چې ان شاء الله اسلام ترقی کوي داسې خلک راوړي داسې خلک زمونږ اسلام تر روان دي داسې خلک د کرسچن نه د يهوديت نه د عیسایت نه اسلام طرف ته روان دي او اسلام چې کوم دی اډر په غټه پیمانه سره روان دي په دنیا کې واخیر کار داسې وخر روان دي چې د په دنیا په هر ګوټ کې با دغه کلمه د هر سړی په زبان باندې بوي خو مونږ صرف یو سیس پکار دي چې مونږ لا هغه څه پکار دي چې کوم مونږ ته دین خای او اسلام مونږ ته خای